داغ نقشه د برتانیا د سلطنتي ارشیف نه ترلاسه شوی دی، دای کاپی ده چې دا د ټول 250 هکتارو په حدود کې د بالاحصار ټوله ساحه ښیي. چاته جوړ کړه چاته د هغه وخت نه چې داسې ګوري د لونا توغندیو له پوښونو جوړ شوی دی، په ډېر خراب حالت کې و. هغه بدل وروسته در وښیم څه کوي، په څه بوخت یې؟ دبلې پرېږدي. دا د بالاحصار د دغه خندق نه ترلاسه شوي دي. بیا اولې تاسې پاکوئ، وچوئ، بیا هغوی نمره پرې وهي هلته، که نه بیا روسه کاسۍ ته ځي. دا د بالاحصار د غونډۍ سر دی او تقریبا د کابل ښار ټولې سیمې ترې معلومیږي. دا موږ چې په کوم ځای ولاړ وي، دا غالبا یوه تاریخي لرغونې ستوپا ده، خو زه دقیق نه شم ویلی، ځینې کیندنې پکې شوي وي د آغا خان فاونډیشن لخوا. نو داسې ګرد چاپیر به یې واخلو چې د ښار ستروالی او وسعت هم پکې معلوم شي. دا کمره چې اوس په کوم ځای راغله، دا جنوب خواته سړک ښیي چې ځي، لاندې کول حشمت خان ورته وایي. اوس له بده مرغه اوبه نه لري، خو یو وخت کې اعلیحضرت ظاهرشاه به دلته راته ښکار به یې کاوه، او دا سیمه له مرغاویو او ګڼو نورو الوتونکو ډکه وه. اوس نشته. دا خواته هم شهدای صالحین چې مشهور هدیره ده، قبرستان دی، دلته ډیر مشهور شخصیتونه خاورو ته سپارل شوي، هنرمندان، سیاسي شخصیتونه. یو کس چې ما یې په دې وروستیو کې قبر لیدلې، پخوانی صدر اعظم محمد هاشم میوندوال و، چې هغه د داود خان په وخت کې د کودتا د یوې هڅې نه وروسته نیول شوی او بیا په زندان کې په مرموز ډول مړ شوی و. او دغه د شیر دروازې غر دی چې دا دیوالونه چې معلومیږي دا په کوشانی دورې پورې اړه لري، چې د اسلام نه مخکې تاریخ پورې اړه لري. او غالبا داسې کته کېدل، او خواته په بل غره چې اسمایي غر دی، په هغې باندې پورته ختل، او په حقیقت کې دغه دره چې ده د دواړو غرونو ترمنځ، دلته یوه حایل یې جوړوه چې بریدګر ځواکونه ونه شي کړی ښار ته، چې کابل شاهانو سلطنت و هغوی ته را ننوځي او د دوی سلطنت له منځه یوسي. کابل شاهان بیا د عربو د لښکرو د برید په نتیجه کې چې اسلام یې خپراوه، بیا مغلوب شو، او په نتیجه کې دا سیمه د مسلمانو فاتحینو د لښکرو لخوا ونیول شوه او اسلام د هیواد ته راورسېد. هغه وخت کې نو د هغې په نتیجه کې بیا رتبیل شاه، زمبیل شاه او زمبورک شاه حکومتونه له منځه ولاړل. ول چې په دوی برخه لري، پاسنۍ برخه مې درته معرفي کړه، دا یې لاندنۍ برخه کې. دغه ځای ته چې کارګران پکې کار کوي، دا خوازې یې درولي دي. دې ته د بابر تخت وایي، او بابر په 1504 کال کې کابل نیولی و، کله چې د هند په لور یې یرغل کاوه. نو بیا یې وروسته البته ده او بچیانو یې زامنو یې همایونو، اکبر او اورنګزیب او شاهجهان او جهانګیر او دوی دلته بیل بیل تاسیسات کړي دي. نو دا د هغه د تخت په نامه یادیږي، کېدای شي دلته دربار کاوه. دې خوا یې سلطنتي برخه وه چې درې مهم اساسي شیان پکې وو. یو د پاچا د استوګنې ځای او دربار ځای، بلې د اسانو د تړلو ځای، او درېیم د عسکرو ځای وو. په دغه برخه کې البته دا اوس تقریبا هغه تاسیسات له منځه تللي دي. او یو علت یې دا دی چې کله په دویم افغان جنګ کې د پیل له مخکې دلته د انګریز استازي کیوناري خلاف چې د ایټالوي اصل و افغان عسکرو برید وکړه، نو په دغه برید کې دلته جبه خانه و هغه وچه، او دا ځینې تاسیسات هغه وخت وران کړل. خو چې کله کیوناري د افغانانو لخوا ووژل شو، انګلیسانو د غچ لپاره بل پوز راواستوه، انګریزانو پاتې برخې هم ونړولې. یوازینی عکس چې د دغه ځای تاسیسات په بشپړ ډول ښودلی شي او ښه تصویر د انګریزانو سره په موزیمونو کې دی، هغه د شاه شجاع دربار دی چې دلته ناست دی دننه، او خلک شاوخوا دي، او نوکران او درباریان ورته پکې وهي. آخرین پاچا چې دلته دیره شوی و، یو څو شپې یو څو میاشتې کېدای شي، هغه امیر عبدالرحمن خان و، ځکه چې د اوسېدو لپاره بل ځای نه و. 1380 کال کې هغه پاچا شو. بیا وروسته دغې خواته چې تاسې وګورئ، وړاندې دغه غونډۍ شاوخوا، دغې نه دې خوا دغلته بیا د ارګ دپاره
زینه بیل کرل او هغه ارګ به اوس دقیق معلوم نشي هغه دفاع وزارت دی شاید په تصویر کې ونه بریخي دغه سیمه چې دا ګڼې ونې پکې بریخي دلته د ارګ بنسټ کې خود او دغه نه وروسته د افغان ټولواکانو د کار او اوسېدو ځای همدغه دی چې تر اوسه پاتې دی او هغه ځوان هڅه کوي په ډیرو مسلکي مهارتونو سره زاړه نقشونه او نګارونه احیا کړي دغه د ظاهرا دغه کوم ځای باندې چې دی ناستی د حمام دی پاچاهي حمام یا کیدای شي والیه د مغولو د دورې والی پکې در د ځان مینځلو د پاره او دغه کورنۍ استفاده کوله دغه دوه برخې چې په منځ کې دیوال تاسو وینئ دا وړوکې دغه دا د اوبو د ذخیره کولو د پاره وي دغه متخصصینو چې راته وویل کیدای شي دلته به یوه برخه کې به ګرمې اوبه اچولې بلکې به سړې اچولې او دای به ورګډولې او په هغه صورت کې به هلته ځان پرېوه دغلته یو بل دند هم دی که تاسې ګورئ ډېر منظم هندسي جوړ شوی دی دا هم کیدای شي په هغه دورې پورې اړه ولري او دا تاسیسات کیدای شي په بېلابېلو دورو کې په اضافه شوي وي دی کې هم اوبه ذخیره کیدلې یا ښایي پاچا او د کورنۍ غړی وای په دې کې دې ته ورکته کیدل او لمبلې په بالایسار کې دا تاسیسات د مغولو له زمانې را شروع د بابر د اکبر د اورنګزیب د شاه جهان بیا چې کله د تیمورشاه له خوا پلازمینه له کندهار نه په 1903 کال کې کابل ته راولېږدې د هغه ته د سلطنتي مقر په توګه استفاده کوله ځینې تاسیسات په هغه ور اضافه کړي دي بیا وروسته شاه شجاع په ځینې تاسیسات ور اضافه کړي دي تر هغو چې امیر عبدالرحمن خان هم یو څه وخت دلته تیر کړ او بیا چې دا ځای په دویم افغان انګلیس جګړه کې ړنګ شوی و نو بیا یې هلته وړاندې چې هغه درښیم هلته یې د نوي ارګ بنسټ کېښود چې تر اوسه د حکومتي مشرانو مقر دی بیا د بالایسار د غونډۍ په پاسنۍ برخه کې د کیندنو بهیر دی تاسې ګورئ کارګران چې پاسنۍ برخه کې هغه درې تنه چې دي هغه لږ مسلکي کسان دي په وړو وسایلو باندې دا غونډۍ راسپړي بیا دا نور کسان چې دي په بیلچو کې په دغو کراچیو کې په اصطلاح لېږدوي هلته بیا چې تاسې ګورئ چاڼوي او د چاڼ دلیل دا دی چې وایي کومه لرغونې ټوټه که په خاورو کې پیدا شي دا ډېر احتیاط باندې دا کار کوي او بیا هلته لاندې هغه ځای ګورو هلته یو مرکز لري د لرغونو آثارو د چاڼولو او بیلولو او معلومولو بیا وګورو نو کومه ټوټه لرغونې که د دغه ځای نه را پیدا شي هغه هلته په ډېر احتیاط سره لېږدول کېږي او د دې لپاره چې چې ورک نشي موږ خپله ولیدل چې د دې ځای هر کارکوونکی چې د بالایسار په عمومي دروازه وځي عسکرې تلاشي کوي چې کوم شی یې له ځان سره اخیستی نه وي نو په دې برخه کې منظم کار د اغا خان بنسټ لخوا د افغانستان د اطلاعاتو فرهنګ وزارت لخوا او دغه راز د کابل پوهنتون د لرغون پیژندنې برخې د شاګردانو او استادانو لخوا ترسره کیږي چې دغه لرغونی ځای له یوې خوا وسپړل شي او لرغوني شیانې را وځي او له بله خوا خوندي شي چې راتلونکو نسلونو ته په کومه بڼه چې په تېره زمانه کې وو بېرته ورسول شي. ځوانه سلام، څه کوې؟ په څه بوخت یې؟ دبلې پرېږدې. دا د بالایسار د دغه خندق نه ترلاسه شوي دي. دا څه شی دی ستا لاس کې کودړی دی؟ دا ټوټه به سفالی کنه کودړی ورته وایي. دا تاسو پاکوئ بیا چې کی بیا چیرته ځي؟ بیا هلته وچوم. بیا اولې تاسو پاکوئ وچوئ بیا هغوی نمره پرې وهي هلته کنه بیا روسا کاسۍ ته ځي. سمه ده، مننه. شما مشغولی چی هستی؟ ما مشغول صاحب اول احترامات تقدیم کنیم صاحب ما زنده باشیم مستی کنیم شستشوی سفاله هستیم صاحب. خب بله، زمانی که شسته میشه هر کشت از خود لایه داره صاحب. خب و به اینجا گذاشته میشه صاحب. وقتی شسته شد در اونجا گذاشته میشه در این پتنوسا بعد از اون میره عکس گرفته میشه. بسیار بله. دا سرویس نه رنټپالیږي تر چې نن تر دې دلته راوړل کیږي. دلته به موږ په تاسو کې راو دي هر تر چې ځار نه وي. دغه دغه دلته منځل کیږي. دا یې هغه نه دلته منظم دوه تر چې ځار نه وي.
هغه هم څه منظم کړل چې وشول بعد یې هغې نه ترمیم چې کومه سکولونه ترمیم کېږي کمات شوی یا درزی کړی درزی کړي هغه بیا د ترمیم هغه ولدي هغه سره ترمیم کړو بعد یې هغې نه ترمیم هم کړل پښتو کښې دلته نمبر وړل کېږي او هغه پروسه هم ولیده نه بعد داسې عکاسي ته وړل کېږي عکاسي دستګاه هلته ده هغه چې معلومېږي که نه عکاسي هغه هلته ده هغه هلته چې خاص عکاس لري هغه پرې عکس اخلي هو عکاسي بیا ترانشي جدا جدا عکاسي ده بیا د هغې نه وروسته څه کېږي بیا دلته راځي رسامۍ ته دلته فکر کوم رسامۍ ته دلته راځي دلته رسامۍ ته هم چې راځي هغه سکولونه راځي چې دوی خپله دفتران سره فاکړي هغه هر یو نه رسامۍ کوي هغه خاص خاص مهمه مهمه شان دلته راځي اوس لکه دا ځوانلګیا دی دغه هغه ټوټه رسامۍ کوي هو هغه دغه سایزي چې څومره یې هماغه اندازه باندې دوی رسامۍ کوي بعد یې هغې نه دلته ترمیم کېږي یعنې دا د دې لپاره دي چې هېڅ اثر بې پاملرنې پاتې نه شي مشخصات یې معلوم شي او ثبت شي هو دا ټول د همدغه انجینرانو د نقشو له مخې به تاسو ته وښیو چې څه وو او څه پاتې دي دغه نقشه د برتانیا د سلطنتي ارشیف نه ترلاسه شوې ده دا یې کاپي ده چې دا د ټولو 250 هکتارو په حدود کې د بالاحصار ټوله ساحه ښیي دلته سلطنتی مانی او د عسکرو ځایونه او ټول پکې څرګند دي مثلا دغه عکس کې تاسو ګورئ د بالاحصار د شاهي برخې هغه عظمت پکې بریښي شاه شجاع دی چې د خپلو درباریانو مخکې ناست دی او خلک ورته راغلي دي او مني یې همدغسې دا نور عکسونه د نورو دورو دي چې اوس دا متخصصین د آغا خان بنسټ او نور زموږ د خپل هیواد لرغونپوهان اوس هڅه کوي چې د دغو عکسونو له مخې د دې هغه لرغونې ساحې راپیدا کړي چې ځینې یې غصب شوي دي مثلا په دغه برخه کې اوس دلته اغزن تار غځول شوی دی خو د شهدای صالحین له خوا نه د قبرونو لړۍ دې خوا راروانه وه یوه برخه یې غصب کړې ده دغه راز په لویدیځه برخه کې کورونه جوړ شوي دي چې باید دغه کورونه له دې ځای نه ولېږدول شي او بیرته دغه ساحه د بالاحصار برخه وګرځي یو شی چې تر اوسه زه هم پرې نه پوهېدلم دا و چې د هغه د شیر دروازې په غره باندې هغه کوم دیوال چې د کابل شاهانو د دیوال په نامه یادیږي چې د عربو له برید نه مخکې جوړ شوی و وایي دومره پلن و چې له دغه د بالاحصار سره نښتی و او بیا دومره پلن و چې په آس باندې کېدای شوی تر دغه ځای پورې تر دغه لوړې برخې پورې ولاړ شئ او بیا وروسته دا دیوال د شیر دروازې په غره باندې همداسې کته خواته راته نو دا یو لوی کار دی د آغا خان بنسټ د مسؤلینو په وینا چې لږ تر لږه به 100 کاله غواړي او کله چې بشپړ شو په یوه ملي لرغونې پارک باندې به بدلېږي چې خلک دلته راځي ټکټ ورته واخلي او د خپل هېواد د لرغونو آثارو په ارزښت باندې پوه شي دغه یو عکس چې په 1839 کال کې د برطانوي میسن لخوا ایستل شوی دی او ښیي چې دا څومره یوه پرتمینه لرغونې سیمه وه په د بالاحصار د تاسیساتو په یوه ډېر مهم ځای کې یو چې دا د نندارچیانو د راغلو کسانو د هرکلي ځای دی هغه څوک چې په ویلچیر کې راځي د هغې د راتلو دپاره هم همدغسې امکانات جوړ کړي چې داسې به راځي او په منظم ډول به داسې کته کېږي له بلې خوا له دې ځای نه د نندارې لپاره هم کار اخیستل کېږي هغه فلزي حلقې چې پاس ګورئ په هغه کېږي چې پردې راودلول شي او بیا د پروجکتورونو او نور وسایلو په حساب ورته نندارې وړاندې شي تاسې دپاره به دا مهمه وي چې دا اصلي څه شی و دا د روسانو په وخت کې جوړ شوي تاسیسات دي چې اوس متخصصینو د آغا خان بنسټ په همکارۍ باندې کار پرې وکړ او دا یې اصلاح کړل چت یې جوړ کړ چت یې د هغه وخت نه هم چې تاسې ګورئ د لونا توغندیو له کوکونو جوړ شوی دی په ډېر خراب حالت کې و هغه بدلک وروسته دروخه یم او په عین حال کې ټیټ و چې یو نیم متر عمره دوی بیرته لوړ کړی دی او په مختلفو برخو کې دوی د اثارو د نندارې لپاره دغه فلزي چوکاټونه هم نصب کړي په دیوالونو کې چې بیا اثار چې موندل کېږي په بالاحصار په کیندنو کې هغه دلته نندارې ته وړل شي وړاندې شي دلته معلومات راشي او په دغه برخه کې چې اوس تاسو ګورئ
دغه حسین دې په ځدا زلا پرخشي د دغه دیوال چې له موږ سره د واخله پاتې ده دا غي په برخه کې کړې ده چې دا ډوړه وړې خونه خودي سرباس شي د دې په شپه سپوش چې دا کار څنګه ستو څنګه د انرژي او پیسې په مصرف شوې اسی چې د روسانو د واخله پاتې دغه سی او حالت درنوده زنګ وهله او خراب شو چې دوی د ټول بیرته جوړ کړل په اصطلاح کوپی کشي یې کړل یعنې هغه چیک ځایونه یې ورته سم کړل د طبیعي نور دپاره چې چېرته برق ځینې د هغې دپاره یې هم کړکۍ پکې جوړې کړلې.